ودي سورة كلا سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد توايا هغلايك يوديد قل أوايا هو الله أغلا أحد يك يودي يوازد بالكل دا أغاب مشركان تبوس كدو كانوا إذا خبل رب سرى تبينك إذا خبل رب نسبرا تبينك ما الله وسأخبل تعريف كي جزا دائما قل هو الله أحد الله يك يودي يوازد بحرسك يوازد او په دې کې د ندري خبرې را لګورې یاد کې الله یوازې دی په ذات کې یعنی د الله ذات یو دی تقسیم شوی نه دی او الله یوازې دی په الوهیت کې یعنی بندگی به صرف د الله کېږي او الله یوازې دی یعنی تقسیم نه دی شوی دسې په دې کې په ټولو باندې رد شو کوم خلک چې دا وایي چې د الله سره نور معبودان شتي لکه پلانه او علانه یا دا بوت یا دا ګټه یا دا ونه یا پیغمبر یا ولی هغه ټولو باندې رد شو چې نه الله یک یوازې دی بندگی به صرف د هغه کېږي ښه د الله ذات یو دی ښه الله یو دی تقسیمیږي نه برخې نشتي په دې کې رد شو په نصاراو باندې په عقیده د تثلیث هغوی الهه شو دي الهه وی درې دي په هغو باندې هم رد شو أغوي عيسى عليه السلام أو داغ مور مريم أو الله تدري آلي هدي أو كلوي عيسى عليه السلام أو روح القدس جبريل عليه السلام يدي أو الله وإذا دري لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة أو بدوم رزاليمان ديتي الله إذا دري ودريم كري ويلا دريم دي ثالث ثلاثة فأغوي بانديرات شوشنا قل هو الله أحد الله يودي خرد باغ خلکو باندې شو چې دا وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله د نور یو ټکړه ده بازوی کې زوم ملکونو کې وی پیغمبر د الله د نور ټکړه ده په کومه رد شو ځکه کړي چې ته دا وی چې پیغمبر د الله د نور ټکړه ده نو خو الله دې تقسیم کو کنه لکه زه تاسو له مثال درکم دا د ټیشو لړ دی دا ټیشو شو او دین زه دا دې چې کټ کم ده نو دا سی شیره دا ٹیشو دا دم ٹیشو دا نو چی کلی سڑے دا ہوئی چی پیغمبر دا اللہ دا نور نا پیدا دا دا اللہ دا نوری سا دا ہم مطلب دا چی پیغمبر واللہ یو دی کنو علی آدو باللہ نو پا دی که رد شو پا گوی باندی چی نا قل هو اللہ احد تووی چی آغا اللہ یک یوازی دے پا ہر سکی عبادت پا یوازی دا غکی سجده با یوازی آغت لگی غخته کیگی با یوازی دا غنه بندگی با یوازی دا غک کیگی اغا یوازی ده پا خپلو صفاتو کی اغا یوازی ده پا خپل ذات کی اغا یوازی ده پا خپل شان کی یک یوازی ده پا هر سکی قل هو الله احد یک یوازی ده الله الصمد اللہ بی حاجت دی الله الصمد الصمد دی اللہ عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ده دي سي وزاحت كره وإلى الصمد ما ندى الذي يصمد إليه الخلائق في حوائجهم ومسائلهم آغا لا صمد چا تولكي چه خلق ورتا پا مصيبتونوكي أو پا خفل حاجتونوكي وپسكي أو الله دا غين بحاجته ده تولكي الصمد پس صمد كي مشهور دري ماني دي يو دغدا چی اللہ بے حاجت دے و خلق آگا تا زورت لری دیو معنی پا کی دے الصمد معنی دے چی اللہ خوراک سخاک نکی یطعم ولا یطعم اللہ نور لخوراک ورکی و پخپل ورطا محتاج ندے دیو معنی دے الصمد آگا چاہتم ولکی چی دا غن سن روزی الصمد پا معنی دے چی خیٹ نیشتی ستن روزی دا دری مشہوری معنی دی دا الصمد الله الصمد او دا دریون خبری دا اللہ دا پارا ثابتی دی اللہ خوراک ساتھ تا زورت نلری زکی چی دیتا خو آغا سوک زورت لری جا کمزور ہے
دا اللہ خیٹ نشتی چی دا غن سروزی او نا اللہ چا تا ضرورت لری بلکہ مخلوق طول اللہ تا ضرورت لری اللہ الصمد اللہ آغا رب دے چی دا طول مخلوق اگتا محتاج دے او اگئی چا تا ندے محتاج اللہ پا قرآن کریم پا بلزی کی سوی دن ناشنا آیت تے یا ایوہ الناس انتم الفقراء الى اللہ اللہ وی اے خلقو تاسو طول دا اللہ بمخی غریبانانی تاسو طول اللہ تا محتاج تاسو طول دا اللہ بمخی کمزوری واللہ هو الغنی الحمید او اللہ چی دا غبی حاجت دا استحل شوید حدیث کی دا رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ حدیث قدسی دے گا حدیث قدسی سمانا اللہ وی اللہ وی وی اید آدم بچو لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم ستاسو اولنی کس نوال داخرنی پوری طول او سرد پیریانو پیریانم طول کتاسو طول را جمع شئی او طول زما بندگی شروع کی اللہ وی زما پا بچائی کی وزر برابر زیادہ امرانہ والی بیا اللہ وی کتاسو طول را جمع شئی سرد پیریانو او طول زما نافرمانی شروع کی او یوم زما خبر نمانی اللہ وی زما پا بچائی کی وزر برابر کم امرانہ والی دا منگ چی کم عبادت کو او منزون کو او ذکرون کو سچی کو دا منگ دید پارا کو چی زمان ورت زورت دی اللہ زمان دی عبارتون تو زورت نلری گو رہے دقا حدیث معنی دا شوئے چی طول کدا طول مخلوق دا اللہ نا فرمانے شی نو اللہ تا سک نقصان نیشی رسولے زکر چی اللہ بے حاجت دے الصمد دا خلق زورت تا اللہ تا دا مخلوق زورت تا اللہ تا خو اللہ چا تا زورت نلری گو رہے او صرف انسانان نی انسانان پیریان، زناور، ساروی، مارغان چی صدی دا زمک پا دی مخ بانی دا طول اللہ تا محتاج دی طول دا اللہ پا مخ کی زلیل دی واللہ هو الغنی الحمید او اگا اللہ بے حاجت بینی بے حاجت دی او اگا اللہ غنی دی چا تا زورت نداری الصمد دا ماند اللہ الصمد قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ني اولاد راوڑے دے او نا پیدا کڑے شوے دے دا بلچانا دا سورت دیر ناشنا سورت تے طول توحید موضوع دا سوچے توحید پا دیکی دے عقیدہ اگر طول پا دیکی بین شوے دا ذکر ہمارک ساتھ مخی ہوئی کہ دیتا ثلث القرآن ہوئی لم یلد ولم یولد نہ دے چانے پیدا دے او نہ دے سوک پیدا دے لم یلد نہ دے چانے پیدا دے نہ دے سوک پیدا دے ولم یولد او نہ پیدا کرے شوے دے خب دی کہ رد شو پا دو قسم خلقو باندے یو پا یہودو باندے رد شو ولی یہود وی عزیر علیہ السلام دا اللہ زوے دے رد پا نصاراو شو ہاں وعیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوئے دی سورة التوبہ کی اللہ ہوئی کہنا وقالت اليہود عزیر ابن اللہ وقالت النصار المسیح ابن اللہ یہود ہوئی چی عزیر دا اللہ زوئے دی او عیسیٰ ہوئی چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوئے دی پا ہوئی باندی رد شو چننہ لم یلد دا اللہ نسوک ندی پیدا دا اللہ نسوک ندی پیدا خرد پا آغا باندیم شو ملائکو بوی عفو مشرکینو بوی ملائک دلالو ندی پا گوی بندی مرد شو درشان نام نهاد مسلمانان چی داوی بی پلانی دا اللہ نازولی دی او دا پلانی دا اللہ سر برخ دا پا گوی بندی مرد دا اللہ نازولی سمتب شو نازولی نازولی خواقی چیر انسان بچے نو دا اللہ دا پار بچے نشتی ولم یولد او نا اللہ دا چانا پیدا دی کہ اسرے دا سوالو کی دلتا چی دا خوازی ہے شوزا چی اللہ پا یہود نصارو بانی رد کو نو دیوی چی اللہ دا چانا ادا اللہ نسوک ندی پیدا نو دیتا سزورت شو چی اللہ دا چانا ندی پیدا ولی دی سوکشتی چی دا وی چی اللہ دا چانا پیدا دے
صحیح ده خو د دې واضح جواب اگر که سوال لک پیچیده دی زه بیا بیان کوم دا سوال په دې خو موږ پوه یو چې بعض کافران او غیر مسلمه د الله د پاره بچی ثابتې نو په هغوی خو رد وشو چې د الله نه څوک نه دی پیدا نو دې خبرې ته څه ضرورت شو وی الله هم د چا نه دی پیدا ولې داسې څوک شته چې دا وایي چې الله د چا نه پیدا دی کیدی شي تاسو کیدی جوابی چی شیطان سڑی تا وسوسه راچی چې الله چا پیدا کړن جوابی دلته چې الله چا نه دی پیدا خود دی واضح جواب هغه دی مشرکانو ته پوښتنه کو چې اے پیغمبره ته موږ ته د خپل رب څه بیان کا نسب بیان کا ته موږ ته د خپل رب نسب بیان کا چی دے دا چان پیدا دے او دا سوک دے نو دلتا اللہ ردو کو پا گوی باندی چی زگوری دا چان پیدا نیما زکا سوک چی پیدا شی نو دے حادث شی او حادث آقا چا تو لکی چی ورست پیدا شی او اللہ اولنے دے مخی تی سوک نو دا ہمیشہ ندے او چی پیدا شی نو مطلب دارے چی مخی نو کنا پوشوی تا سکنا که سوک دی سوئے چی دا پلانی دا عبدالرحمن مثال دا عبدالرحمن دے پا 2000 کی پیدا شئے مطلب دا شو چی 2000 کی پیدا شو خو 2000 نمخ کی عبدالرحمن نو کنے ورست پیدا شو دا اگر نمخ کی عبدالرحمن نو عبدالرحمن 2000 نباد دے دلتا اللہ ردی خبری رد کئی چی گو رزی دا ہمیشہ نیما او سوک چی دا بلچان پیدا کی گی نو آگا ہمیشہ نیی دا ہمیشہ نہ نئی او نہ دا ہمیشہ دا پا رہی نورت شپا خلقو بانتی اللہ حادث نہ دے اللہ یو حدیث کی دیسر عزیز صحابی راگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پوچھ سکو ویا رسول دا مخلوق سنگ پیدا شاید ما خبر کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی کان اللہ وو اللہ او ہی شینو وو اللہ او ہی شینو بے ورشت اللہ دا ہر سے پیدا کری دی خو اللہ دا ہر وقت نہ دے هو الاول والآخر والظاهر والباطن اللہ اولنے دے مخی تی سوک نشتی او اللہ آخرنے دے دا غن ورستن بے سوک نشتی دا ہمیشہ ندے او دا ہمیشہ دا پار دے ولم یکن لہو کفواً احد او نشتی آغل را برابر سوک مخی نفی دے دیو شوا چینا دا اللہ نا سوک پیدا دے او نا اللہ دا چانا پیدا دے وسوی چی اللہ پشان سوک شتیم دا مطلب داری چی اللہ چی کم خصوصیات تی پا دی که دا اللہ سر شریک نشتی دا اللہ هر خاصیت چی دے پا غی که دا اللہ سر سوک شریک نشتی دا اللہ پشان سوک شتینا کم کارونی چی اللہ دا خالص دا اللہ تی نو پا دی که رد شو پا آغو بندی چی دا اللہ کارون ورکی مخلوقاتو لا دا جی ابدال دی او دا جی اقطاب دی او باران را ورول او رزق ورکول او بچی ورکول او چیو سڑے بیمار شاقل شفا ورکول اٹول کارون دا اللہ جی نو دا اللہ پشن سوک نشتی چی دا کارون دا غم کئی ولم یکن لہو کفواً احد دا اللہ پشن ہی سوک نشتی دا اللہ خوزان لشان دے دا اللہ خوزان لصفات تی دا اللہ خوزان لنمون دی دا اللہ سبحانه وتعالی شان او ذات دا سی دی چی پاگی که دا اللہ سر سوک شریک نشتی ہم مثل دا اللہ سوک نشتی ولم یکن لہو کفواً احد دا دا سورت اخلاص مختصر تفسیر او ترجمہ سور اخلاص قلوه اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہو کفواً احد یو حدیث کی دیس راجی گورا سیم دیر ناشنا حدیث دے ذہن تمرا گئے پس صحیح بخاری کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وَيْلَا أَحَدَ أَصْبَرُ عَلَىٰ أَذَنْ سَمِعَهُ مِنَ اللَّهِ وَيْدَا اللَّهَ پَشَانْ سَبَرْ عِسُّكُمْ نَكَي اللَّهَ دِرْ صَحَبِرَ بَاچَا دے سنگا
ويجعلون له ولدا وهو يرزقهم ويعافيهم. دا ظالمان دا يهود و نصارى دا مشرکان دا الله دا پار بچی ثابتی دومره بی ادبی کی او الله بیا مغول رزق ورکی، الله بیا مغول عافیت ورکی، دومره صابر بچات او دا هر خبر نیټی ته پرې خو دید. زکی و حدیث کی دیس رضی پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله وی كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك. دا آدم بچه وی ما تا دروغجن وی ونو بکار دا آدم بچه لچه دیسه کرده وی. وشتمني ولم يكن له ذلك. او دا آدم بچه پا ما پسی بدی ردی وی او دیسه نو بکار آغالا چه دیسه کرده وی. خاف اما تكذيبه ایائی دا آدم بچه ما تا دروغجن دیسه وی او زمان خبر دیسی در اغجنکی چی زوی ما چی زبا دا انسانان و دا مخلوق پا دویم پیر رپاسوم او دیوی لن یعیدنی کما بدانی ما نیشی رپاسوالا پا دویم پیر نو خلای در اغجن کو کنا والعیاذ بالله. خواه ابتی ردی چی دیوی وی نو اغدا دا وی دوی وی چی اتخذ الله ولدا اللہ بچینی ولده وانا الاحد الصمد لم الد ولم اولد ولم يكن لي كفوا احد. او زخوا الا اغا اللايمه تي يك يوازي يما بي حاجته يما دا طول مخلوق ما تزورت لري نرى نسوك بيداي دي ندى چانا بيداي ما او نبا دي مخلوقاتو كي سوك زما بشانش دي. نو دا دير عظيم الشان سورة تي كم سي كم چي لدي ترجمه و تفسير خو ملگرو تيادي